e guanë qa për në shmenta kam nëre dhe në dule best of 3, best of 3, disa i du? Na, no best of 3. Best of 3 kemi bëza por keshëm, dirë ushtë keshëm, parishment. Ha, haja. Lasu në dita pëshonë sa këtër kë khushu në divë nësa, dhe qërgë ja wazu basa, jo parishment. A parin? Duam parishment, a parin? Dhe va khabara të kanë që kim parishment, dar në ke abu bjata ke. Ok. Ho. Duam parishment. Sal zali ke në upaca, sal. Sal zali ku të gjokë shumë që të shumë të dhërë jam. Dhe qëmë dhe dhe doktor hartë khore më Israel punishment të në dhërko. Sa e në du më shkela, dhe i të kam ku zëbja. Dreja punishment, Allah mi di iman të kherë kita balasone të si mustaqib nëse të avege o zanë sërvaja helikopter, helikopter. Jo dhe kapëri. Sa e du i wada kapëra bëtë të taura të alë shumë. Za. خودتا باوالا دا غانو منا تاویگی دا غانو منا بیچرگا وزی زن را ساخ ساخ در که ومو تا پاتا لگی گیمو خوبی نشمتی دلیگی ایوی دا که پرا دا خیل دی که چای چلویر نا چلویر دا که کش وی دا غای نی نو دا واشو روزی یو دقا زا لیکوتار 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 Okay, خود لیکوتار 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 شیری نیست لانسار لیکوتار شیری نیست لانسار شیکوتار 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 برای کار مارکی کی دارن تو دماغ کور نکیت کار دوادی میل دی دچیش تو وایت شیری نیست لانسار خبال پنیشمن تو کات آوسا خوبیراشو تیم وای شا اوکی Bunin zara kurban nu şey, bunin zara kasun nu şey. Rota çirte ai miştiu. Algar yo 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 game da, hoçu bina vay gatay. Fezulak bal kurban inşallah tiyau ne da bal kiki malgari sawabu gal. Kali tu sen numara ki u khunda valay saydu. Hamid manana. Guys, double tap. Hospital ke the doctor. Really? Lagi lagi kita share kai. Lagi apa ke? Dwayam. Che. Kurban yang million shol kurban yang gula Ahmad kurban pastu nahala kemana na. Dwayam buat asyik apa ke? Cuma cai likutar nama na cinta nama na desa guard kira magan nama na. Kita buat asyik naya cai likutar tapi aja cuma gur dag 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 kayak cikta. Ay likutar nama na gur gur aibu kisah itu. دریان دادای چه آقای چرگ نمونا بکنه ای چرگ غوڑا بکنه چه موتا ده خیالای واپی نشمند بکنه چه سنایب نا نو سنایب ملگاری چو وای نگاتی پای زولا سیدو ملگاری اخیری وقت که پکر که اخیری وقت که شپیک للا آلا پی نشمند وکا تا موتا اسرائیل پی نشمندی نارو کاوی داکتر خیریه کی مرا سیتو پان خیریه آلا پنشمنت با کاما دا سیدا دویا ما الیکوتر ولا گاډا شا لوسینا بودان من نه سه چې مونږ د خطبې الیکوتر نه مونږ غرغړای کې سیدو اوکې زما خبر سیدو مخته کا نه نه پایزولا ګولا ملګری ټول پایزولا د سره په لوکای سیدو سیدو یا توتپست پو وای توتپست نه توتپست پس ولاتن تو وای میچ کنده دن وای سیزی تو دادن مخلصیم مخال نه ما بکوام دنیا بخدای تو تی قربان تو مهلا کا قربان چری نای او استاپ نمک تیر کی کنایه دیتا پاتا لگا ولگی
ته غواړې چې ما بدرنګ کړې؟ زه په مخترول نه بدرنګېږم. نه، خدای خپلې نوې پیدا کړې، زه به څه بدرنګ کړم؟ ډاکټر جوړ دی، زما پروګرام جوړ دی، ډونټ وری ګایز. نو مې نارمانی نه کی بوله، ټینک یو. نه یې ماپ کوه، ما مخ تیر کاله. الا لا لا منظر کې تال ته شي یا کني په خوله تیزي نه وي چواله سو د دې تی شي په رنگ تیر کړو. بوټو په رنگ به تیراوي دانه نه تا دا بوټ رنگ دی ترس کا شي شاده سه وسته څه کوي خو تورو مې درته نو تور سي خو قربان در گیا کہ نہ اس مندنا کی ما یہ تدل تا غوا کچ پلو دے کام بس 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 نہ رے ما تیرا وقت نہ دا قاضی نے دا غش ہے کہ نہ اس پر می واتا ورتا شوے ورتا شوے پر می پرم والا غواته ورته شوې بیا کومنتونه ډک کم درته نه بیا ولا دین دی وکه ما غا پنشمن دا ور دا شه پنشمن دی دا ته رنگ نه دای د خلا کې به وای دا جوړ و کارونه به وای خلا به تکه ته راکې ځان مر نه کم ځان مر کا خدای دی دا خدای دی تو نه می خلوص کی نه نه نشته مشکل میک به دومره بر رسی کی خو ته ځن مر کې ملگر یخیری گیم بوئی سوا کو نرا بوئی باند کو سہی دو بل ٹھیک بل چترا بکاو کو شیری نائی یا بھی پچال ویر ہوا کو گیم خواو نو ته بل چا سره کبیا زم یو لږ خپل خلکو سره خبرې کوم بیا زم زما د جیم وخت دی جیما کې د دې څه کا پیرا بډای جوړ شي سره خلا داسې غنو من روانه سي اسی سان به نو منا داور بو پنشمن کې ایلون زمانو رنی نه دی اب په خلا داسې کې غد چې میتیازي کې کړی بیا پنشمن بو کې داس بیا چې اوف د چا یا دونو په ماڅه وکړه اوف د چا یا دونو په ماڅه وکړه چی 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 هغه ایلون زمانو غد نه دی اپم پاره څه ویته ای ځم مردار خورا اب داسې نشه خلیتا دا سندره بو کې چې اوف د چا یا دونو په ماڅه وکړل اوف د چا یا دونو په ماڅه وکړل سې دو ته زه ته په نشمنتی نه وخه انت مو ته په نشمنتی نه خای سره لال ته کیو کې نه نه دولتا غوا کچې کمنټ وکړه چې په خپل غد کې ما سلام علیکم سلام ملګری درې زرا کای درې زرا ګل ولی کا ته ګل رحمانه وچا اه دې لا درې زرا وای الا عجب خان اوس په ځه زولار وینې سبای په پاخو نه وې نو اوکے تھا تب تے پمان تے پمان